رب مې ابتدا ده چې زه د محبت سره اشنا کړم بیا درود په هغه لوی هستۍ وایم بیا درود په هغه لوی هستۍ وایم چې ذکر په یاسین و په طه کړم تلاوت قرآن پاک کے بعد اب میں سدیس کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئے اور حمد شریف پیش کری سدیس کلاس 4 رحمت باران وریگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی او حرم دید رحمت باران وریگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی زد هاغو نصیبونو تپس کیگما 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 شامودام کی بهرم کی چوکسیگی شامودام کی بهرم کی چوکسیگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی په حرم دید رحمت باران وریگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیگی د کابینه رخصت اخلي ورته ګوري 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 عالمونه دي په سرو سترګو جړېږي عالمونه دي په سرو سترګو جړېږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي په حرم دې د رحمت باران وریږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي را روان شي څو قدمه بیا واپس شي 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 ماین زړونه په دیدن کله مړېږي ماین زړونه په دیدن کله مړېږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي په حرم دې د رحمت باران وریږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي لویا خدایا خوب اسمون نپاتی کیږي مجبوری دا چې روان شو خپل وطن ته مجبوری دا چې روان شو خپل وطن ته مجبوری دا چې روان شو خپل وطن
واسمم نبات